چونکہ نن 23 سپتمبر سعودی نیشنل ڈے دا مونږ په سعودي عرب کې اوسېږو نو په مونږ باندې مطلب دا چې لازم او ملزوم ده چې په کم ملک کې مونږ اوسېږو نو دا غي هم لکه داسې ده چې لکه زمونږ کور دی د پاکستان په شان دي زمونږ دویم کور دی نو په مونږ لازم ملزوم ده چې یاره مونږ دلته کې د دیم خوشحالي مناو کړو او بل طرف ته نن پښتون کلچر ډے ده نو پښتون کلچر تاسو ته پته ده چې مونږ څومره پښتانه یو مونږ په خپل کلچر باندې فخر کوو زمونږ کلچر مونږ دا ګڼو چې یاره په دنیا کې د ټولنا یو ډیر زبردست کلچر دی او ظاهر خبره مونږ په فخر پکار دی نو خبره دا ده چې پښتون کلچر سره پښتون کلچر چې دی نو زبردست یو دوه درې خبرې وکړم پښتو څه ته وایي پښتو وایي ننګ ته پښتو وایي غیرت ته پښتو وایي میلمستیا ته نو که د پښتو که د ننګ خبره کوي نو پلنډو الفاظو کې به زه تاسو ته دا ووایم چې یاره خبره مشهوره ده چې یاره د پښتنو کور ته یا د پښتنو ځای ته دشمن هم راشي چې یاره ما له پناه راکړه نو پښتنو ولې همیشه پناه ورکړې ده او که مونږ د میلمستیا خبره کوو نو په میلمستیا کې هم دغه خبره راځي چې یاره پښتنو همیشه خپل دشمنانو له پناه ورکړې ده او بله په یو لنډو الفاظو کې به د زه د یو شاعر په شاعرۍ کې دا ووایم و چې شاهین ورته ختلو کې دمې کوي پښتانه هلته کې اجرې لري جرګې کوي نو په یو شعر کې بله خبره دا ده که مونږ فرض که پښتو ننګ او غیرت د غیرت خبره کوو نو د غیرت هم پوره داستانونه د پښتنو په پوره دنیا کې مطلب دا ده چې هر چا ته پته ده او د ټول نه غټه خبره دا ده چې الحمدلله په اسلام باندې مین خلق دی او په اسلام باندې هم د یو شاعر په شاعرۍ کې به زه ووایم و چې د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی د پښتو فطرت مې دومره اسلامي دی وایي که اسلام نه وی نو بیا به هم مسلمان وم که اسلام نه وی نو بیا به هم مسلمان وم نو زمونږ کلچر چې دی نو دا یو ډېر غټ کلچر دی خو لکه په دې ورځ باندې زما خپلو پښتنو څومره په دنیا کې چې پښتانه مونږ ګوري د هغو ته زمونږ دا پیغام دی چې ګورئ هر قوم چې همیشه ژوندی اوسېدلی دی او په د ځمکې په مخ باندې د هغو یو نوم پاتې شوی دی نو هغه چې دي قومونه چې دي هغو په خپل کلچر باندې ژوندي پاتې شوي دي هغو په خپل رسم رواج باندې ژوندي پاتې شوي دي ګورئ په دنیا کې چې څومره جنګونه شوي دي هر یو جنګ تاسو وګورئ داسې یو جنګ نشته چې یا چا په تعداد باندې ګټلی دی یا چا سره هتیار ډېر دی هغه ګټلی دي خو کم خلک چې د خپل کلچر او کم خلک چې د خپل رسم رواج او دا هر څه پریښو دي نو هغو برباد شوي دي هغو له نورو قومونو شکست ورکړی دی او مطلب دا ده چې یاره د هغو هغه نوم نشانې مټاو کړی دی د بغداد کله چې د بربادۍ اراده دغه کړې وه هلاکو خان چنګیز خان بیا د هلاکو خان چې راغی بغداد ته نو هلاکو خان مجال سو چې هغه په بغداد کې چې کم تقریبا ګوره چې څو سوه کاله یو عباسي حکومت تقریبا 550 سال عباسي خلیفت و نو کم ټایم کې چې عباسي خلیفت د هلاکو خان په وخت کې نو په هغه وخت کې هم ډېر زیات سترانګ و نو هلاکو خان څه مجال و چې داسې بغداد یې بربادو خو خبره په هغه ټایم کې دا وشوه چې هغه خلک په ټایم کې د خپل رسم رواج او د هغه خپل کلچر یې پرېښوده او بادشاه چې د هغو کم موسم د پیسو سره مینه کوله بل څه سره یې کار نه و نو هغو خپل کلچر پرېښوده په هغو کې دننه مناظرې شروع شوې د هغو علماو چې په معمولي خبرو باندې جګړې شروع کړې وې چا به یې قرغه حلال دی او چا به یې حرام دی چا به یې حرام دی په دې باندې به جګړې کولې نو هغه په هغو په قوم کې دننه نفرتونه پیدا شو نفرتونه پیدا شو نو خپل مطلب د کلچر نه بهاري کارونه وکړل نو بغداد باندې چې کله هلاکو خان حمله وکړه نو بغدادي تباه برباد کو پوره د دنیا تاریخ ته دا غینه علاوه ډیر داسې مثالونه دي چې یاره زه به تاسو ته ووایم چې یاره کم خلک چې د خپل کلچر نه دي اغوښتلي نو هغو له یو نه غټ فوج شکست ورکولی شي نه هغو له هتیار شکست ورکولی شي دا په تاریخ کې داسې څوک نشته چې یاره کم خلک چې په خپل کلچر او خپل رسم رواج باندې صحیح رواني هغو له چا شکست ورکړی بل یو الف ارسلان د دې ترکیه او بادشاه دی چې
هغه باندې رومانوس د ډیر غټ فوج سره وی چیرې موږ د 3 لک فوج سره په تاسو باندې حمله ورکیږو او تاسو اتیارو غرزو یا د علاقه پرې دی. نو دا هغه سره ټوټل 12000 فوج او د 12000 فوج سره هغه 12000 فوج سره د کسانو غیر غونډ کوم چیرې د قشنتې مسله نس چل وکم. نو هغه ولدا جواب ورکو چیرې زموږ سره هتیارو هم کمې دی او د خلکو هم کمې دی. نو مونږه د دوی سره جنگ نشو کول او کولای ځکه چې اسلام هم تاسو ته ځان به بربادي لنه ورکوي. نو هغه چې څنګه دا هغه خبرې واورید نو هغه نه پس هغه خپل فیصله غو ته واورو ولې تاسو غو داسې خبره کوي خو نه دا ټول د سټیټ ذمہ داری زما په سر ده. دلته کې څومره بچی دي ماشومان دي خزي دي دا غو ذمہ داری زما په سر ده. مونږ په تعداد کې کم یو او کفرس کا خدای پاک به سباله زمانه ته پوس کوي. نو مونگ با دا ہتھیارو نہ نہیں ریگو مونگ با دا تعداد نہ نہیں ریگو بلکہ مونگ با پخپل کلچر باندې قائم یو او اغو دی 50 بیرے با مونگ باندې حملہ ہوگی خواغ کسان چو اغا پا غا ٹیم باندې اگری نشو ہوئی چیز مونگ سر ہتھیار نشتا تعداد ہم کمید ہے مونگ با ہتھیارو غورزو نا اغو جی سنگ نا فیصلہ اکڑا نو الف ارسلان ہوئی چنا خبر دا سی دا چیتا سو شا تا شای خو زما دا هر سب ټول بوج زما په سر ده. خدای پاک به زمانه تپوس کوي نو زه به ته یک یوازې ولاړ یم. نو دا 3 لک چیرالو زه به سر جنگیږم چې مړ کړم. خدای پاک ته وایم چې کم از کم زه خو جنگېدلی یم که نه زمانه چې څومره کېده ما کړی وه. نو بیا هغه 3 لک فوج سره هغو حمله اور شو او دې کسانو هم بیا رومان دغه ته ووی الب ارسلان ته چې یاره ته د جنگ ته د مرګ نه یېرېږه مونږ هم نه یېرېږو. نو دا ورسره شو بیا هغو حمله وکړه او په هغې حمله کې هغو شکست وخوړو او رومانوس بیا دو ونیو بیا پریخو دو هم یو پیس جسچر د پارا چیارا قوم تشو کی دنیا تشو کی مطلب داره مونگا امن غوالو. نو آغای بیا پریخو دو هم نو خبری لرازم چیارا زمونگ دا پختو کلچر چی ده نو پا دنیا کی یو دیر غٹ یو اهمیت لري امونگ پا دی باندی فخر که الحمدللہ. نو زمان طول تا دا پیغام ده چې همیشه د خپل کلچر د خپل رسم رواج قدر کوی او همیشه د خپل رسم رواج او کلچر نه بهر تموزی او انشاءاللہ چی مونگ با انشاءاللہ زوال طرف تا چرتوم نزو. شکریہ.